ديني بشري، او د دین از عنوان د قیامت د پښتنو راغلی. قیامت چې دی په سر د پښتنو راغلی، قیامت چې دی په سر د پښتنو، حجره او کور، حجره او کور او کلی شو کنډر د پښتنو. او په خپل وطن کې هیڅ نه لري حق د اوسېدو، په خپل وطن کې هیڅ نه لري حق د اوسېدو. ډېر زیات شو هر وګړی در په در د پښتنو. او خلاص هم کدی خو ځان خو یې ګڼلی نه دی خلاص، خلاص هم کدی خو ځان خو یې ګڼلی نه دی خلاص. کتلی چې یو ځلې دی چا شر د پښتنو. خلاص هم کدی خو ځان خو یې ګڼلی نه دی خلاص. کتلی چې یو ځلې دی چا شر د پښتنو. او سرونه یې په خاورې کړو قربان خو نه شو ټیټ، سرونه یې په خاورې کړو قربان خو نه شو ټیټ. خور شوی دی پیغام او دا خبر د پښتنو. یو خوا دی که بل خوا خو چمری نو وی پښتون، یو خوا دی که بل خوا خو چمری نو وی پښتون. بیا هم پخکته نه راځي لخکر د پښتنو. او بل شعر دی چې دنیا په تباهۍ کې د لګیا ده د خلاف، دنیا په تباهۍ کې د لګیا ده د خلاف. اوس هم ګورې سکم نه دی اثر د پښتنو. او یهود که نصرانی دی که هندو دی که مغل، یهود که نصرانی دی که هندو دی که مغل. هیڅوک چرته را نغلو په شمر د پښتنو. بل شعر دی چې خوشحال او دریاحان او ملحان او باچا خان، خوشحال او دریاحان او ملحان او باچا خان. اے وخت وایا څه شولو رهبر د پښتنو. تباه کړو کابل دی که لغمان او کندهار، تباه کړو کابل دی که لغمان او کندهار. شوال هره دره او لواغر د پښتنو. او راغلی چې دی کور ته هلاکو دی که چنګیز، راغلی چې دی کور ته هلاکو دی که چنګیز. منډو ورته په خیټه کې خنجر د پښتنو. او ساتلی زمونږ په وسایلو دی نظر، ساتلی زمونږ په وسایلو دی نظر. په نیت او ارادو یې دی نظر د پښتنو. او قدرت چې په ښکلا او په ګلونو کې ونغښتی، قدرت چې په ښکلا او په ګلونو کې ونغښتی. محتاج یې د ښایست کړلو کشور د پښتنو. او نظر لري سامراج زمونږ په ټولو خزانو، نظر لري سامراج زمونږ په ټولو خزانو. وړل غواړي ځان سره درو ګوهر د پښتنو. نظر لري سامراج زمونږ په ټولو خزانو. وړل غواړي ځان سره درو ګوهر د پښتنو. او دنیا یې، دنیا ته یې څرګند کړلو طاقت چې د خدای، دنیا ته یې سرګند کړلو طاقت چې د خدای. معلومه شوه چې فکر دی جور د پښتنو. او یوازې دی دنیا او د نړۍ سره په جنگ، یوازې دی دنیا او د نړۍ سره په جنگ، یوازې دی دنیا او د نړۍ سره په جنگ. خالی به چرته نه ویني سنګر د پښتنو. او بل شعر دی چې ځلیږي په رڼا کې د کلتور او د تهذیب، ځلیږي په رڼا کې د کلتور او د تهذیب. نوخار او پیښور او مشنغر د پښتنو. اغیار وکړو تباه خدای خپل، خودی خپل هم پکې شامل. اغیار وکړو تباه خودی خپل هم پکې شامل. هر کور، هر کوڅه، هر راه گذر د پښتنو. او بمونو د دښمنې ماتې نه کړې حوصلې، بمونو د دښمنې ماتې نه کړې حوصلې. څوک نشته په دې لړ کې برابر د پښتنو. حالات حقیقت د مړانې کړلو سرګند، حالات و حقیقت د مړانې کړلو سرګند. د ځان نه چې منکر شولو منکر د پښتنو. او عظمت ته به سپک چرته څوک ونه ګوري بیا، عظمت ته به سپک چرته څوک ونه ګوري بیا. تر څو چې په قبضه کې وي خیبر د پښتنو. عظمت ته به سپک چرته څوک ونه ګوري بیا. تر څو چې په قبضه کې وي خیبر د پښتنو. قلم دې کړه اوچت په اختلاف کې د ظالم، لم دې کړه اوچت په اختلاف کې د ظالم. صابر بیا ترا والا سحر د پښتنو.